बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन زمونږه یو ډیر اهم لیکچر دی چې ډیرو سټوډنټانو ته په دې کې مسله ده چې anything to the power 0 is equal to 1. آیا anything to the power 0 is equal to 1 دا ولې برابر دی؟ صحیح شو. زیات کا سټوډنټ ته په دې کې مسله ده هغه دا anything to the power 0 is equal to 1 دا راټکړی دی، خو هغه نور په دې کانسپټ نه پوهېږي چې آیا دا ولې د 1 برابر دی. صحیح شو. نن به موږ تاسو ته په دې لیکچر کې مکمل کانسپټ ښیو، نو چېرته هم مزه زموږ سره په دې ویډیو کې اوسئ. نو زه خپل ټاپک طرف ته که زه د لیفټ هینډ سایډ راوالمه a to the power 0. صحیح شو. دا 0 چې کوم دی دا په دې فارم کې لیکلی شم چې 0 is equal to n minus n. دا n minus n نه واپس راځي، زموږ سره 0 راځي. لازم نه ده چې زه n minus n والمه، تاسو 2 minus 2 هم اخیستی شئ، 3 minus 3 هم اخیستی شئ. د دوو سیم نمبر چې کله موږ ډفرنس کوو نو د هغې د انسر نه زموږ سره 0 راځي. صحیح شو. نو داسې داسې لیکلی شم چې a او د 0 په ځای څه ولیکم n minus n ولیکم. صحیح شو. اوس که زه دې ته وګورم نو موږ یو فارموله ویل به چې a to the power x into a to the power y دا زموږ سره برابر وي د a to the power x plus y. صحیح شو. چې کله موږ ویلو چې کله بیسونه زموږ سره سیم وي نو پاور څه شي جمع کېږي. صحیح شو. نو دلته زموږ سره بیسونه څه دي دواړه سیم دي نو پاور څه شي جمع شو. دلته ما a واخیستو او په پاور کې مې څه کو دواړه جمع کو نو x plus y شو. که زه دلته وګورم نو دلته زموږ سره a power n minus n دی او دلته زموږ سره دی a power x plus y دی. صحیح شو. که زه دې وګورم نو دا زه په دې فارم کې لیکلی شم که نه. صحیح شو. نو که زه دلته زموږ سره ماینس دی، دلته زموږ سره پلس دی، که زه دا داسې ولیکم چې a power x into a power minus y نو دا به زموږ سره څه شي a power x minus y به شي که نه. بلکل د دې فارم دا فارم او دا فارم زموږ سره سیم شو که نه. نو که زه دا په دې فارم کې زه لیکلی شم که نه نو دا دلته به شي چې a power 0 به په خپل ځای راکوشي او دا به زه په دې فارم کې ولیکم چې a power n into a power n minus n شو که نه. بلکل دا فارم په دې فارم کې ولیکو. صحیح شو. اوس که زه وګورم دا a power n چې minus n چې کوم دی دا زه په دې فارم کې لیکلی شم که نه. صحیح شو. نو دا به څه شي a power n into 1 over a power n دلته څه پاور څه نیګیټیو، دلته لاندې چې مې راکوز کو څه شو پازیټیو شو. صحیح شو. بیا anything to the power 0 په خپل ځای راکوز شي. صحیح شو. اوس دلته زموږ سره که موږ وګورو دا دوه د یو بل څه دي ریسیپروکل دي. صحیح شو. نو دا a power n او a power n چې زموږ یو بل سره کټ کو زموږ سره به څه راشي 1 به راشي. زموږ سره دا خبره پروف شوه چې anything to the power 0 چې کوم دی هغه زموږ سره څه برابر دی د 1 برابر دی. صحیح equal to 1. anything to the power 0 is equal to 1 وي، خو infinity to the power 0 چې کوم دی دا زموږ سره د 1 نه برابر، ځکه چې infinity خو زموږ سره نمبر نه دی. صحیح شو. نو infinity to the power 0 که چېرته راغی نو هغه به زموږ سره د 1 نه برابر، هغه به زموږ سره یو undefined فارم وي. صحیح شو. نو دا و زموږ نننی لیکچر. امید ده چې تاسو به په دې باندې پوه شوي. که ویډیو خوښ شوي زموږ چینل سبسکرایب کړو او د فیسبوک پیج ورسره هم فالو کړئ د نورو ویډیوګانو لپاره. تھینک یو.